کزا هغه د واده د ورځې نه هم په دې نن ورځ ډېر خوشحاله وم. داسې ډېرې خوشحالۍ نه ماته ژړا راتلله چې د خدای په خاطر مو هیڅ وخت د دې پروژې تخریب مه کوئ. تکر اولاد چه زمانم نصرت الله میری ده پل ده ریلگاردی ده پتلای او ده حیرتان ده لوی لار ده پلون مسئول ده ملی پراختیا شرکت لخانم او کارونه چی ده انشالله تا سیوینه خلا ده انجینر پسی صفت بانیزه ده وطن طول خلق و طول ملت اتمنان ورکم نمیخ کارونه استاندارد او نریوال و اصول و میارون و مطابق روان دیم او په ښه کیفیت مخته ځي. بله، دلته خو دوه پلونه دي چې یو د ریل ګاډي د پټلۍ پل دی چې د ازبکستان هیواد د افغانستان سره وصلوي، او بل د حیرتان ترانسپورتي سرک دی، حیرتان مزار شریف، چې د لاریو ټیلرونو او نورو وسایطو د پاره جوړیږي. په دې باندې کار روان دی او کار یې 99% تکمیل دی. انشاءالله په د شپږو اوو ورځو کې به د ترافیکو پر مخ خلاص شي. څه نه شي چې زه یو غلو وکړم د بدیو بیان په حساب باندې. 19 کاله کېږي چې زه کار کوم، او د یو انجینر په صفت باندې دا تاییدومه چې کوم ستاندارد چې نړیوال ستانداردونه دي، د هغو ستانداردونه په لوړ کیفیت باندې دلته کار شوی دی، که کانکریټ دی، که سیخ دی، او که هر کار یې دی، دومره قوي ستانداردونه کې کار شوي دي چې زه خپله مطمئن یم چې انشاءالله د دو پلونو عمر به تر نورو پلونو 100% زیات دوام ورکوي، او ډېر مستحکم جوړ شوي دي. او دا پلونه تاسو په هغه وخت کې کیدای شي دا ساحه لیدلې وي، د دغو یوه پله لاندې ته هر پایل کاپ لاندې تقریبا تر اته اتیا پورې میخی تهدابونه یا پایل فاونډیشنونه چې په 50 متره عمق باندې او 50 سانتي قطر باندې 295 میخی تهدابونه ویل شوي دي، په دومره لوړ کیفیت هغه شوي دي. حتی د موږ هر پایل فاونډیشن تر 490 ټونه پورې وزن برداشتولی شي. دا اوبه خو پرون څلورم تاریخ دوم میاشتې 1402 کال رخوشې شولې. کله چې رخوشې شولې تاسو په جریان کې چې دلته موږ سخت تکلیفونه وایستل، حتی توپانونه او ګردونه او سپېرې خاورې هم تېرې کړې. تاسو باور وکړئ چې پرون کله اوبه رخوشې شولې حتی ما ته د خوشحالۍ نه ژړا راغلله. دومره خوشحاله شوم چې حتی داسې ډېرې خوشحالۍ نه ماته ژړا راتلله، او داسې دا خلک مې ولیدل، دا ملت مې ولیدل چې دوی خوښۍ ته روان وو. او دا نن تاسو شاید د حال یې چې دا خلک راځي موږ ته مبارکیان کوي، په موږ باندې نارې وهي. او داسې یوه ورځ ده چې د ما د ژوند تر ټولو نه ښه خاطره ده. په ژوند کې مې انسان ډېرې خوشحالۍ لري، حتی واده کوي، واده ډېره غټه خوشحالۍ ده. تاسو باور وکړئ زه هغه د واده د ورځې نه هم په دې نن ورځ ډېر خوشحاله وم، ځکه دا د دنیا او د آخرت دواړو ګټه ده. دا کله چې موږ او تاسو مړه کېږو، دا یوه صدقه جاریه ده چې د دې اوازونه به موږ ته رسېږي، د دې ټول ملت په واسطه کېږي، او د دې ثواب کې به انشاءالله چې ما د آخرت دپاره به زموږ توښه وي.
مننه د سوال نامو په دې کانال کې موږ ډېر په اخلاص کار کړی دی. تا نو مانا دا ټول ټیم دا ټیم ورک دی، د یوه پسته ټیم د اخلاص او صداقت نتیجه ده چې نن دا کانال کامیاب شوی دی او دا پلونه تکمیل شول. هر فرد تاسو باور وکړی داسې وخت غلی درې اویا ساعتو کې ما پنځه ساعته خوب کړی دی، شپه ورځ، د ازادۍ ورځ، مولود شریف، رخصتی، جمعه، یعنی هیڅ وخت موږ دا نه دي ویلي چې موږ کار دې بند شي او نم بند کړی دی. موږ کار کړی دی، تمام ټول پرسونل نه دی، شپه ورځ یې هلې ځلې کړي دي، ډېرې سختۍ یې تېرې کړي دي او د هموغو د خپلو ملګرو د ټولو دوستانو نه او د ټولو مشرانو نه چې په دې پروژه کې موږ سپورټ کړي یو ډېره مننه کوم او د هغو خلکو نه چې په دې پروژه پسې منفي تبلیغات کوم، هغوی باید خدای نه وډار شي، ځکه ټول موږ تاسې خدای ته ورتلونکي یو. الله پاک په د هر انسان سره محاسبه کوي. دا یوه ملي پروژه ده، دا د ټول ملت د ټولو مسلمانانو شریکه پروژه ده، د ټول عالم اسلام دپاره یوه خوشخبري ده او انشاءالله ټول د افغان ملت به په دې باندې اباده کېږي. د ټولو ملګریو، دوستانو، د ټولو افغانانو نه مې دا هیله ده چې د خدای په خاطر باندې، د ملي منافعو په خاطر باندې هیڅ وخت د دې پروژې تخریب مه کوئ، د خدای په خاطر باندې د دې پروژې حمایت وکړئ، راشئ په دې پروژه کې برخه واخلئ تر څو تاسې په دنیا و آخرت دواړو کې به انشاءالله سرلوړي وی او د عزت چښتنان به وی. ټول ملت به د موږ و تاسې د عزت چښتن شي. او یو ځل بیا تکراروم چې ټول دې راشئ، د دوی لاس په لاس ورکړئ او د دې پروژې نه په اخلاص باندې حمایت وکړئ، د سمتي، نژادي، حزبي او د دغو اغراض پرېږدئ او په اخلاص سره د دغې وطن او ملت دپاره کار وکړئ. د موږ د تاسو لپاره هیڅ هم کار نه دی کړی.